نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ صدق الله العظيم. د شمشاد نړیوال تلویزیون قدر مند لیدونکو او اوریدونکو او د قران پاک د زده کړې د پروګرام مینوالو شایقینو او ګرانو شاګردانو، د هر سن وړاندې تاسو ته نبوي تحفه او ډالۍ وړاندې کوم چې عبارت ده: السلام علیکم ورحمة الله تعالی وبرکاته. وعلیکم السلام ورحمة الله وبرکاته. قدرمند لیدونکو او ګرانو شاگردانو، رازو د نن ورځې درس نو زموږ د نن ورځې د درس آغاز او شروع دا به د سورة الانعام یو سل او څلور دیرشم نمبر آیه مبارکه نه کیږي، او اختتام به وي په یو سل او دیرشم نمبر آیه مبارکه د سورة الانعام سره. نو قدرمند لیدونکو او ګرانو شاگردانو، د هر سن وړاندې رازو د دې سو مبارک آیاتونو تلاوت ته نو تاسو ورته غوږ کیږدئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه جعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى ساء ما يحكمون.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء صدق الله العظيم. حسب الله جنة أول نمبر آيات مباركة أولولا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من ماشاءالله ډیر ښه. عبد البصیر جانه دا دوهم نمبر آیات مبارکته ولوله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. وجعلوا لله مما ورأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصلوا إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. صدق الله العظيم. ما شاء الله ډیر ښه. پیش ته به ډیر زور نه ورکوي ښه، ځکه دا وو د دوو پیشونو نه جوړ دی. یصلوا الى شرکائهم به نه وایي ښه، یصلوا الى شرکائهم. ما شاء الله ډیر ښه. عصمت الله جانه دا دریم نمبر آیات مبارکه ولولم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. صدق الله العظيم. ما شاء الله ډیر ښه. قدرمندو لیدونکو او ګرانو شاګردانو، د پروګرام په دې برخه کې یوه لنډه دمه لرو. چیرته مځئ، بیا هم له موږ سره پاتې شئ. بیا هم ښه راغلاست. ښه صفي الله، دا اول نمبر آیات مبارکه ته ولولم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. ما شاء الله. محمد شاپور را دوهم نمبر آیات مبارکته ولولم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. صدق الله العظيم. ما شاء الله. محمد عمر دريم نمبر آيات مباركة تلاوتك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. صدق الله العظيم. ما شاء الله. ديرخ حسب الله جانا إني شيكيكي نلتبى غنكي. ما شاء الله. دلتبى غنكي او عامل كي وقف جائز كي. ما شاء الله. او عصمة الله من تكون كس شيء كي دلتبى اخفاء كي. او عبد البصيرة عاقبة الدار كي طارق لي ده كم وقف على مدى وقف مطلق ده وقف مطلق على مدى. او والانعام كي صفي ولا جنس شيء كي إزهار. والآن عامي كي قولة دلتا غلطي وكلا تاسو نبيغم شد آياتي مباركة چاو لست محمد شاپرو لست أو كسفي ولاجان لست والآن عامي ويلخا إخفاء وكلا إخفاء بنكوي إظهار كي دلتا والآن عامي نن بخكارة وظاهر الولي خا نن بخكارة وظاهر الولي. أو شركائنا كي محمد شاپورا كم مد كي مد متصل مدي متصل كي لشركائهم كي هم بيا مدي متصل كي. ما شاء الله. لكثير من المشركين كي محمد عمر سكي لكثير من المشركين كي دلتا ادغام سر لغن ادغام سر دغنين. ما شاء الله. ديرخ قدر من دولي دونكو او گرانو شاگردانو رازدود درس بلي برخيتا سادة ترجمة او تفسير دام. قل يا قوم اعملوا قلت ورتوا يا حبيبا يا قوم اعملوا اي قوم ذما عملك وي على مكانتكم بخبل طريق بندي على مكانتكم اي على حالتكم التي انتم عليها بخبل طريقه من تاسكوي عمل كوي اذا ما خواسم نمني اني عامل بشك ذهم عمل كون كم بخبل طريقه فسوف تعلمون لك چاته چ سم لا رخي ني غلا رخي وغستا خبر نمني نو بیا ورته سوي وي بس كوي نو چ استاس زړي او استاس خوخي نو الله خپل حبيب ته وي چې ما خواسم نمني تاسو بخبل طريقة باني عمل كوي او زبا بخبل طريقة باني عمل كوم
فسوف تعلمون نزرد تاسو بپوه شي زرد چې تاسو ته به معلومه شي او تاسو به پوه شي من تكون له عاقبه الدار چې څوک دی چې وي باغ لره ښه انجام د کور د آخرت زرد چې پوه به شي چې د انجام دغه کور د آخرت به هغه چا لپاره ښه شي ښه انه بشک شان داده انه لا يفلح الظالمون بشک نکامیابیږي ظالمان کامیابی ظالمان چې ده هغه نشي کامیابیدی وجعلوا لله مما ذرا من الحرث والانعام په دې وروسته آیاتونو مبارکو کې الله رب العالمین د جاهلیت په هغه غلطو رسمونو باندې څه کوي رد کی اللہ تعالیٰ پا تحلیل او تحریم کی او دلتا امام قرطبی رحمه اللہ دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما قول ذکر کرے دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرمائی من اراد ان یعلم جہل العرب سوک چی ارادہ لری چی معلوم کی اغا جہل دا عربو چی دا اسلام نوڑان دی پا دوی کی سمر جہالتو دا اسلام نوڑان دی اغوی که سمر جهالتو او کم حالی او دی اسلام نوران دی وی فل یقرأ ما بین ما فوق الثلاثین والمئة من سورة الانعام الى قولی قد خسر الذین قتلوا اولادهم سفهم بغیر علم نو اغا دی وی پا دی آیاتونو کی دا آیاتونو چی کم وران دی را دی دا آیاتونو دی وی اولولی دی اسلام نوران دی چی پا عربو که سجهالتو او کم زندگی و دا عربو دی اسلام نوران دی د حیواناتو د زناور غوندي او د چارپایانو غوندي سوا زندگی و دا خود الله او د الله د حبیب تعلیمات ورنه سره جوړ کړل انسانان ورنه جوړ کړل ګوره دا مونږ او تاسو ته خی چې د الله د حبیب د تعلیماتو په وجه د انسان نه څه جوړیږي د سړی نه انسان جوړیږي اسی کافر ته خو الله انسان نه وایي ځکه کافرو ته الله څه وایي چې دین نه پیژني قرآن نه پیژني نبی آخر الزمان نه پیژني د الله حکمونه او د نبی علیه الصلاة والسلام سنت او طریقې نه پیژني او په هغې باندې رفتار نه کوي او عمل پرې نه کوي هغې ته خو الله څه وایي الله وایي اولئک کالانعام بل هم اضل دوی په شان د چا دي د چارپایانو دي بلکې د چارپایانو نه هم الله تعالی وایي دوی بتر دي نو په دې آیات مبارکه کې الله د جاهلیت په هغه غلطو رسمونو باندې په تحلیل او تحریم کې په هغې باندې رد کوي وجعلوا لله او مقرر کړیو دی مشرکانو یا مقرر کوي دوی دا مشرکان لله الله لرا مما د هغه سنا ذرا من الحرس چې پیدا کړي دی الله تعالی د فصلونو نه والانعام او د زناورونه دی آیاتونو کې هغه ډیر غلط رسمونه او رواجونه چې الله د هغې بیان کړی هغه تفصیل او وضاحت او تشریح ته ضرورت لري خو چونکې زموږ د وخت د کمی په اساس باندې موږ د هغې تشریح او تفسیر د هغې نشو کولی خو بیا هم کوشش دا کوو چې تاسو او قدرمن لیدونکي او اوریدونکي په دې باندې پوه شي د دې په مقصد باندې ګورئ د مشرکانو به چې فصل وشو فصل به وشو نو همدارنګې حیوانات به وشول ګډې او بیزې به وي نو په فصل کې به یو حصه او یو برخه دا جدا کړه د چا دپاره د الله په نوم باندې به یې جدا کړه او په زناورو کې به ګډو بیزو کې وایي سو یو برخه سکړه جدا کړله نو هغه څه به کړل هغه د الله حصه او برخه چې وه هغه به یې په چا باندې تقسیموله په فقیرانو مسکینانو بېوسو بېکسو خلکو باندې تقسیموله او دا د خپلو معبودانو باطلو په نوم باندې به چې کومه حصه او برخه جدا کړې وای هغه به یې د درګاهونو او د بتخانو په هغه محافظینو منجورانو باندې څه کوله هغې باندې به یې تقسیموله ښه ګورئ دی ایت وجعلوا او مقرر کړي دي دوی ګرځولي دي مشرکانو لله الله لرا مما د هغه څه نه زرا چې الله پیدا کړي دي من الحرس د فصلونو نه والانعام یو د زناورونه نصیبا یو برخه به یې دوی مقرر کوله ښه فقالو نو ویل به دوی هذا لله دا برخه د الله یو حصه به یې جدا کړه وایي دا د الله برخه ده بزعمهم په ګمان د دوی په خپل ګمان باندې ښه بغیر د مقدار شرعي نه وهذا لشرکائنا او دا برخه د مددګارانو او د خدایانو زموږ د بله برخه به یې د خپلو معبودانو او خدایانو دپاره به یې جدا کړه فما کان لشرکائهم نو پس هغه برخه چې هغه به وز د چا لپاره د دوی د مددګارانو او د دوی د خدایانو دپاره فلا یصلو الی الله نو هغه وایي څه نه کیږي
فما كان لشركائهم پس هغه برخه چې هغه به وه د دوی د مددګارانو د شرکاو د پاره فلا یصلو الی الله پس هغه نه رسیږي الله تعالی ته وما کان لله او هغه برخه او حصه چې یوه به د الله د پاره فلا یصلو الی شرکائهم نو هغه رسیږي شرکاو مددګارانو د دوی ته. څه مطلب؟ د الله برخه به چې تیره شوه د الله برخه به یې جدا کوله په حیواناتو فصلونو کې او د خپلو معبودانو هم. نو چې کله به د الله برخه ترې جدا شوه نو څه به ویلې؟ وای الله بې نیازه ده، الله دې ته ضرورت نه لري. خو د هغه د خپلو معبودانو په نوم باندې به یې چې کومه برخه او حصه په فصلونو او په ځناورو کې جدا کړې وه، هغې ته به یې ګوتې نه ورللې چې هسې نه موږ ته څه رانه کي، موږ ته ټکره رانه کي. او که د الله برخه به یې جدا کړې وه او د خپلو معبودانو به ته پاتې وه، بیا به د الله برخه راخیستله، وای الله په دې باندې څه کوي؟ هغه به یې خپلو معبودانو ته څه کوله؟ چې اولاد مو تباه نه کړي، مونږ تباه نه کړي. ښه، وما کان لله او هغه برخه او حصه چې یوه به د الله دپاره فهو یصل الی شرکائهم نو هغه رسیږي مددګارانو او شریکانو د دوی ته. الله وایي ساء ما یحکمون، بد ده هغه فیصله چې دوی کوي. الله وایي تاسو د شریکانو نه هم زه کم وګڼلم، هغه مو په ما باندې پورته وګڼل، غوره مو وګڼل. وکذلک زینا او دغه رنګ یې ښایسته کړي دي لكثير من المشركين ډیرو مشرکانو ته قتل اولادهم، قتل وجل د بچو او د اولادونو د دوی. ښه، شرکاؤهم هغه شریکانو د دوی. نو چې دوی به لوڼه پیدا شوي دوی به ویل الملائکه بنات الله، دا لوڼه ملائکه د الله لوڼه دي. نو چې دوی به لوڼه پیدا شوي وای دا فالحقو و دا الله سره څه کوي؟ پیوسته کوي او الله ته ولېږي. ښه، یا به یې خپلې ژوندۍ لوڼه ښخولې په ځمکه کې. شرکاؤهم هغه شریکانو د دوی لیوردوهم دې دپاره چې هلاکې دوی په سبب د دې ګمراه کولو. ولیلبسو علیهم دینهم او دې دپاره چې ګډوډ کړي په دوی باندې دین د دوی. ولو شاء الله که غوښتلی الله تعالی، که د الله خوښه شوې وای ما فعلوه نو دوی به دا کار نه وکړی. فذرهم نو پرېږده دوی وما یفترون او هغه چې دوی د ځانه کوم دروغ جوړی. الله رب العالمین دی وکړي. قدرمند لیدونکو او درته رانږدې ملګرو او دوستانو، چې ستاسو د نننۍ درس په سمه توګه زده شوی وي. قدرمندو لیدونکو او ګرانو شاګردانو، زموږ د پروګرام د پیشي بيدی وخت اجازه نه راکړي، تر بیا چې ستاسو بدرانه حضور کې حاضری وو. تاسو په لوی او بخون کې سختن تعالی سپارو. هر چیرته چې الله محافظ ناصر او مددگار شه. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته.